هانه شروعات کې مونږ وینو چې دنیا ټوله تباه شوي، نو ټول خلک یو بلې سیارې ته شفت شوي. د کمې نوم چې نو افرايمي، خو هلته انسانان محفوظه نه وي، ولې چې هلته ساجبه شان مخلوقات اوسېږي کم چې په دې انسانانو حمله وکړي او دی وجنې. دا ډېر خطرناک ځناوري او د دې مقابله اسانه نه وي، خو د دې ځناور یو کمزوري وي او هغه دا چې د دې سترګې نه وي، نو دی لیدی نشي. دی خپل شکار د یرې نه معلوموي چې کم ځای کې دی، چې څوک هم د دې نه ویریږي، پس په دې باندې د هغه انسان د یرې بوی ولګي او دی پې حمله وکړي. د دې خلکو حفاظت دپاره هلته رینجر روم وي، کم چې دا خلک د دې مخلوقاتو نه بچ کوي. د هغې یو کمانډر وي، د چا نوم چې سایپر وي. د سایپر دا خوبي وي چې ده کې بیخي یره نه وي، نو په دې وجه دا ځناور دی نه ویني او دی هلته بلا شي ځناور مړه کړي. د سایپر یو زوی هم وي، د کم نوم چې کټای وي، او هغه هم یو رینجر جوړېدل غواړي، ولې چې دی د خپلې خور بدلا اخیستل غواړي. اصل کې د ده خور د ده مخکې دا مخلوق مړه کړي او دی وړوکی وي، نو سم نشي کولی. په دې وجه دی خپل ځان د خور د مرګ قصوروار ګڼي. دی ډېر قابل وي او ټول کتابي ټیسټونه پاس کړي، خو په پریکټیکل کې فیل شي. او دته هغه کمانډر وایي چې ته رینجر نشي جوړېدی. دی ورته وایي چې زه خپل پلار له خوشخبري ورکول غواړم او ماله موقع راکړه، خو هغه ورته وایي چې نه ته فیل شوې. دی بیا خپل مور او پلار سره ناستې روټۍ ته، نو دی پلار ته وایي چې زه ټیسټ کې فیل شوم. د سره پلار سمې خبرې نه کوي، ولې چې دی ډېر یرندوکي وي او په دې وجه د خپل پلار نه خوښ. بیا سایپر خپلې ښځې ته وایي چې زه دنیا ته روان یم په یو اخري مشن باندې او د هغې نه پس په زه ریټایر کېږم. دا ښځه ورته وایي چې خیر دی، ته خپل زوی هم ځان سره بوځه او هغه ځان ته لږ رانږدې که. بس دی د ښځې خبره ومني او خپل زوی ځان سره بوتلو ته تیار کړي. دی چې جاز کې کیني او روان شي، نو سایپر او نور رینجر زودی، خو کټای له خوب نه ورځي. بس دی ورشي هغه روم ته کم کې چې دی هغه ځناور یو پنجره کې بند کړي وي. اصل کې دی دا ځناور ځمکې ته بوځي چې نوې رینجرز له پې ټریننګ ورکړي. دغه دوران یو رینجر کټای ته وایي چې دلته څه کې. کټای ورته وایي چې زه دا ځناور لیدل غواړم. هغه یې منې کړي، خو دی خوا نور رینجرز وي، هغې ورته وایي چې دی پرېږده، دا د کمانډر زوی دی. بس دی چې څنګه هغه ځناور خواله ورشي، نو دی ویریږي. بس هغه ځناور د ده یره محسوسه کړي او هغه وغورېږي. دغه ټایم سایپر هم راویښ شي، ولې چې هغه ته په جاز کې څه خرابي ښکاره شي. هغه چې پایلټانو له راشي، نو دی وویني چې په خلا کې د کاڼو باران د دې په شپ را روان دی او هغه کاڼي د دې شپ سره وجنګي او د دې شپ ته کافي نقصان ورسوي. سایپر پایلټ ته وایي چې چېرته نږدې سیاره وګوره او هغې ته ورکوز شه. بس دی هم داسې وکړي او د شپ له یو بلې سیارې ته مخه کړي. دی خوا کټای ډېر یره کې وي، نو دا پلار یې خاموشه کړي. خو دغه ټایم دا شپ دوه حصې شي او ډېر کسان د شپ نه والوځي. کټای ځکه بچ شي چې د سیټ بیلټ اچولی وي. د شپ کرش کېدو دوران کټای بېهوشه شي. چې کله کټای ته هوش راشي، نو دی په هغه شپ کې ګیر چاپېره د رینجرز مړي وویني او دی هلته خپل پلار هم وویني. دی هلته په ژړا شي چې زه پلار مې مړ دی، خو هغه ژوندی وي. خو مسله دا وي چې پلار ډېر زیات زخمی وي او دواړه خپې یې ماتې شوي. سایپر زوی ته وایي چې شپ کې نور څوک بچ دي، نو زوی ورته وایي چې ټول مړه دي او صرف مونږ بچ یو. او ورته وایي چې هغه ځناور د شپ هغه بله حصه کې و، د شپ هغه حصه هم غیبه ده. دا پلار ورته وایي چې په شپ کې کمیونیکیشن ډیوایس پروت دی، هغه راواخله چې رابطه وکړو. دی چې هغه ډیوایس راواخلي، نو هغه هم مات شوي او خرابي. بس کټای خپل پلار کنټرول پینل له راولي، کم چې خوش قسمتۍ نه بچ شوي او ټیکي کار کوي. هغې باندې سایپر د شپ هغه بله حصه معلومه کړي، کومه چې 100 کیلومتره لرې پرېوتې وي او په هغه حصه کې هغه ځناور ومي. دا پلار ورته وایي چې ته به د شپ هغه حصې له ځان رسې او هلته نه به کمیونیکیشن ډیوایس راخلې، ولې چې د هغې نه بغیر مونږ رابطه نشو کولی او بچ کېدی نشو. دا د کټای دپاره آسان نه وي، خو پلار ورته وایي چې زه به تا ته د کنټرول پینل په ذریعه ګورم او تاله به ډایرکشن درکوم. سایپر زوی له یو ختیار ورکړي او څه کپسول وله هم ورکړي. دې کپسولو سره د انسان اکسیجن پوره کېږي. چې کله کټای لاړ شي، نو سایپر خپله خپه چک کړي، کومه چې ماته شوي. د ډېر درد د وجې دې پین کیلر ګولۍ واچوي او د هغې د وجې ده له خوب ورشي. خو دې بیا موده کېږي نه او دې وویني چې کټای یو ځنګل ته ورسېدو او ده پسې څه شوي. دې زوی ته وایي چې احتیاط کوه څه درپسې دي. کټای چې وګوري، نو هغه یو شادو وي او ده ته ګوري. بس دې ویریږي او هغه شادو په کاڼي ولي. بس دې سره هلته بلا شي شادوګانې ده پسې راشي. دی دغه شادوګانو نه منډه کړي او وتښتېدې. دې خوا سایپر کټای له ډایرکشن ورکوي او لار ورته سموي
کټای د شادوګانو نه منډې وخي او اخر یو نیر له ورسي او د هغه نیر د وجې د شادوګانو نه بچ شي خو چې اوبو نه راوځي نو ده پسې ژوره نښتې وي او هغې وچیچي سایپر خپل زوی ویني او هغه ته وایي چې شابه انټیډوټ ستن ځان له ووخه بس هغه چې څنګه انټیډوټ ووخي په هغه ځای بېهوشه شي لږ ساعت پس سایپر خپل زوی راپاڅوي او ورته وایي چې شابه چېرته ګرم ځای ته ځان ورسوه ولې چې شپه کېږي او د شپې هر څه واوروي ته به پکې بچ نه شې بس دا زوی یې پاسي او چېرته ګرم ځای ته منډه کړي دې خوا سایپر ځان له اپریشن شروع کړي او سوچ کوي چې کېدی شي اوس زه مړ شم دی د خپلې ښځې او بچو ویډیوګانې ګوري دی خوا د شادوګانو نه تېښته کې د کټای 2 اکسیجن کپسول مات شوي سایپر د کټای نه د پوزیشن تپوس وکړي نو هغه ته خبره پټه کړي وایي هر څه ټیک دی بیا چې شپه شي نو کټای یو ګوپا ته وردننه شوي دی پلار نه تپوس وکړي چې تا دا ټیکنیک څنګه زده کړی دی چې ته د دې مخلوقاتو نه یاریږې نو پلار ورته وایي چې زم ستا په شان یاریدم خو یو پیره راباندې دې مخلوق حمله وکړه او زه یې اوبو ته وویشتم او اوبو ته راپسې راغې وایي ما خپل مرګ قبول کو بس دې سره د ما نه ټوله یره ختمه شوه او هم د دې د وجې بیا هغه مخلوق زه نه لیدم بس وایي ما هغه ډېره اسانۍ سره مړ کو دلته کټای ته دا پته ولګي چې ټرک صرف دا دی چې یره به نه کې د هغې نه پس کټای وده شي بیا چې سحر شي نو کټای خپل سفر جاري کړي ډېر رواني چې مخکې لار ختمه شي دی په یو دنګ غر ولاړي او ډېره لاندې ځمکه یي سایپر کټای ته وایي چې تا سره کپسول څومره دي نو دی ورته ریشه ووایي چې ما سره صرف 2 اکسیجن کپسول پاتې دي بس دا پلار ورته وایي چې میشن په دې ځای ختم کا او واپس راځه دې پلار سره په جګړه شي او एकदम د هغه غر نه جم کړي دې د سوټ هغه وزرې هم کولو کړي خو دغه دوران یو غټ باز د پسې شاته ولګي او هغه په دا حمله وکړي او ځان سره ویسي دا هر څه د ده پلار هملته ویني کټای چې هوش کې راشي نو دې د باز هغه جاله کې وي او هلته د باز واړه بچي وي دې چې دغه جالې نه راوځي نو دغه ټایم یو شیر د باز بچو پسې راشي بس دې هغه شیر سره ونښلي او د باز هغه بچي ته بچ کوي دې هغه شیر مړ کړي دغه دوران د باز هغه بچي هم مړه شي بس کټای د هغه باز نه بچ کېدو دپاره منډه کړي دې خوا سایپر خپل زوی معلوموي خو د خپل زوی په ځای دې 2 رینجرز ویني چې په ونه کې ځوړند دي بس ده ته پته ولګي چې د شپ هغه ځناور ژوندی دی او هغه خلاص شوی دی بیا موږ کټای وینو چې هغه منډې وخي او هغه باز ورپسې شوي دغه ټایم په ده سالنډي راشي نو دی خپل اخري اکسیجن کپسول راواخلي او هغه استعمال کړي دې نه پس دی یو وړه شانتې کښتۍ جوړه کړي او اوبو کې ور پرېږدي دی په هغه کښتۍ کې رواني سفر کوي نو دغه ټایم ورله خوب ورشي او دی وده شي چې کله یې سترګې کولو شي نو دی وویني چې تیاره لګېدو والی او هر څه وره کېږي د باندې ټایم واوړي او بس د ډېر یخنۍ د وجې بېهوشه شي لږ ساعت پس یو عجیبه شانتې څیز راشي او هغه کټای راښ کړي په سار له کټای راپاسي نو ده ته پته ولګي چې دی هم هغه باز راښکلی و او هغه ده پسې ځکه شوی و چې هغه د ده مدد کو هغه باز دی بچ کړي خو پخپله د یخنۍ نه مړ شوي کټای مخکې روان شي او په ده باندې بیا سایلنډي راغلي او کپسول ورسره هم ختم شوي دی اخر د شپ هغه بلې حصې له رارسي دی د ټولو نه مخکې اکسیجن کپسول راواخلي او خپل اکسیجن پوره کړي یا دی هلته هغه پنجره چک کړي نو هغې کې هغه ځناور نه وي بس بیا دی هلته هغه ډیوایس هم معلوم کړي او هغه راواخلي دی پلار سره رابطه وکړي نو پلار یې ډېر خوشحاله شي چې زه زوی مې ژوندی دی بیا په هغه ډیوایس باندې خپلو خلکو سره رابطه هم کوي کېږي نه ولې چې دی ډېر ښکته وي بس دی بیا یو غر وویني او دا فیصله وکړي چې دی به د دې غر څوکې ته خیږي او په ډیوایس باندې به رابطه کوي دی هغه غر طرف ته روان شي خو هلته ده باندې هغه مخلوق راشي او هغه په ده حمله وکړي ولې چې هغه څیز د ده یره محسوسه کړي دی څه په مشکله د هغه نه ځان بچ کړي او اوبو ته ترې ودانګي دی لږ ساعت اوبو کې وي او بیا راوځي او غر ته بره وخیږي اخوا سایپر هم ډېر کمزورې شوي نو هغه بېهوشه شي دی خوا چې کټای بره راوخیږي نو هغه څیز هم ورپسې راشي هغه څیز په ده حمله وکړي او دی زخمي کړي کټای ته د خپل پلار هغه الفاظ رایاد شي بس دی خپل مرګ تسلیم کړي او دی سره د ده نه ټوله یره ختمه شي بس هغه څیز د ده د پاسه ګرځي او دی نه ویني بس کټای راپاسي او ډېر بې دردۍ سره هغه څیز په خپل هتیار باندې مړ کړي او بیا
یا دغه ډیوایس په ذریعه ریسکیو ټیم سره رابطه وکړي. بس دې نه پس دی پسې هلته کسان راشي او دی بچ کړي. په آخره کې مونږ وینو چې سای پر هسپتال کې پروت وي، نو چې کټای راشي نو پلار یې راپاسي او ده ته سلوټ وکړي، ولې چې اوس په خپل زوی ډېر فخر یي. دې سره دا کهاني ختمه شي. ګرانو کتونکو کو ویډیو هم خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.